د یو واقعنه تاسو خبروم چې په سبب کې مخې ته راغلی ده. ویل کېږي چې دوه د کرکټ ټیمونه په خپل منځ کې وران شوي دي، یو راپاسېدلې ده، د بل ټیم کسانی په ډزو باندې وجلی دي. د دې واقعي نور تفصیل سره تاسو به موږ سره تر اخره پاتې شئ چې د دې ټول تفصیل نه خبر شئ. ویل کېږي چې د دوه فریقو په منځ کې کله جګړه راغلی ده، کله دوی خپل منځ کې جګړه کړې ده، نو دغه دواړه فریقین چې کوم دي، په دې کې دغه یو فریق راپاسېدلې ده او د بل فریق کسانی ویشت دي چې په هغې کې دوه زامن او یو پلار په ډزو وجلی دي. د دوی دواړو چې کله میچ و، د میچ په دوران کې دغه یو ټیم میچ ګټلی دی او دغه بل چا چې بیللی و دوی پسې بیا چغې وهلی، نو دوی راپاسېدلي دي. پچ یې وران کړی دی، د پچ ورانېدو سره سم دغه نورو کسانو په دوی باندې تشدد کړی دی، ډزې پرې کړي دي او دوی کې درې کسان وجلی دي. څومره افسوسناکه خبره ده چې ولې دا صحت ته خبر ورسي. آیا په دې کې مشران نه وو؟ په دې کې امپایر نه وو؟ یا د دغه ځای انتظامیه نه وه چې دوی داسې ښکاره او کلیام مشینونه راخیستل ډزې کولې؟ حکومت له پکار دي چې داسې واقعاتو تحقیقات وکړي او داسې ظالمانو ته سخته نه سخته سزا ورکړي چې بیا دپاره څوک داسې کار کولو جرأت ونه کړي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، بریالي اوسئ.